او کار ماشاءالله شروع ده مضبوط کار ده خیر سره پام سی به پتون بگی پروت تیار ها تب یو بگی پتون دا خو کار کړی ده ها زبردست کار کړی استاد جمع نسته غلط کار کړی نه پخېږي دا نو پتون دی دا پتون دی دا کټ کې دا ښه خیر ته کوشش وکا تاسو بلو واټر ترغلی جی بالکل چیف سے بلو واټر ترغلی او چکر لا ها دا ټول مرګری راغلی مشران ناغلی دي زمونږه ها سوک سوک راغلی مشران ها او نو ټول مرګری راغلی بس په خپل راغلی جی فیاس په خپل راغلی ډاکټر صاحب ها هغه یې تناستی ها او ویله ولاو شو چې خپل مراقبه مراقبه کړئ دي تاسو ارکلې وې جی د دې زه نو ما اورېدل بلو واټر خو دلته خو دا واټر بلو نه دی بلو واټر ته ولي وې دی تا سپین واټر دې دلته کام پټا نه بلو واټر ته دوا دی هغه په دې موسم کې نه کړم موسم کې وګ کمی ها نو پریکټیکلی دا بلو په سیزن باندې دا سیزن دې بلو ښه ها ټیک ته جوړه مننه مهرباني اوسې ګرځو اوس بل یو نغه ګورو ها اب سره خدي صاحب جی صاحب کیسې اپ سر اپ کیو خوش دکای دے کیا وجہ ہے خوش دکای دے رہے ہیں مجھے بہت اچھا لگا اس لیے اس میں نیچرل یہ تم بابا بہت اچھا لگا اچھا دوسرا یہ ہے کہ موجب صاحب ہے ہمارے پاس موجب صاحب کون وہ موجب خان اور پہ کیا اور پہ کیا لون اور پہ لون بولا کرو نا انٹرنیشنل لون سر جی انٹرنیشنل لون اس کو لون کیوں کہتے ہیں اپ لوگ دغه نزار سے دل ور کړه ها پخپلا ها استاد سیب سنگال ده تاسو چرته راغلی نه نه کالام ته کالام بیا بلو واټر ته بلو واټر ته ها تاسو انجوای کړی ډیر شکریا دا کوم چې لکه ماته بلو بلو ښکارې گرین گرین ها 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 بلو واټر دای الکه دا بلو واټر میروالی استاد گرین دل ته سر ها ا میروالی استاد بالکل ها کم ده ها میرولی استاد چې په خیر ده تاسو چار وخت هغه میرولی استاد او میرولی استاد وای واړونو کې نو هغه داده دا سیب ده ها میرولی سیب میرولی په واټ کې خپل خبر نشته خو میرولی ها یو مریض راځي بس هغه نه تپوس کیږي وای میرولی دا کلی میرولی را لګلې مې وای وای میرولی را لګلې مې وای ها رحمت علی تاسو جواله لګه زوم راغلم تاسو سره ها سر تاسو راغلی اې کنه او جی او بالکل تاسو کلام د بلو واټر ته راغلی تاسو کام په ټانګ رہے نه نه یا موسم یو کام په ټانګ رہے یا نه موسم ګرم کنا هغه کې بیا کام پر کنا ها ټانګ رہے کام په ټانګ رہے ها تاسو بلو واټر کې څه هیل غواړئ خو دې موږ دا ګوډا و دې ارتګول ولا ګوډم ولا دا تکتا دا کنه دا خو هغه ارتګل نه چې په خراب شي ودل تر لګل دا ها مطلب دا انټرنیشنل لون دی دا لون نو مرچا ور کړی دی دا شپې دا ته نزار سی دا نزار انټرنیشنل لون دی دا ګاډي را کیلو ښه ها نو هغه خو اوس د په قسمت کې لګل موږ هغه سن شو ویلې تاریخ سے تاسو ول غوړی یار بلو واټر تم په اوله پیر راډو ها ډیر زبردست لوکیشن دې دې خو دې موږ دې ګډې را انجوای وکړه ها مو سره زمونږ شنان راغی دې سر سے سر سے سر اپ کلام کے بارے میں کچھ کہنا چاہتے ہیں بلو واٹر دنیا کی بہت خوبصورت جگہ ہے میں ریکمینڈ کرتا ہوں جتنے دنیا کے ٹورسٹ ہیں وہ ادھر آئیں یہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں یہاں کے ویوز بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ جو سینری آپ کو یہاں آئیکونک ملے گی وہ شاید ہی دنیا میں کہیں ملے اور جو آن دا وے آپ انجوائے کریں گے ڈفرنٹ واٹر فالز ہیں یہاں پہ اتنی زبردست آئی کیچنگ ویوز ہیں اور بہترین لوگ ہیں تو یہ سوات سے فاصلہ کتنا ہے آپ اس کو بتا دیں سوات سے اگر آپ آنا چاہیں تو آپ آن دا وے بحرین سے آ کے کالام اسٹے کریں اور اگلے دن اس کے لیے نکلیں اور پورا دن یہاں کیمپنگ کریں انجوائے کریں باربیکیو کریں اپنے ساتھ شیف لے کے آئیں تو یہ بہترین جگہ سر لوگوں کے بارے میں آپ کیا کہیں لوگ یہاں کے بہت بہترین ہیں ہاسپٹیلٹی کمال ہے لوگوں کی بڑے ہمبل بڑے کام اور بہت پیار کرنے والے لوگ ہیں روڈ کے بارے میں روڈ کے
एडवेंचरस है, रोड बहुत एडवेंचरस है, आप उसे एंजॉय करेंगे, आपने बिल्कुल घबराना नहीं, काम पे टांग रहे हैं या नहीं। ब्यूटीफुल डेस्टिनेशन ऑलवेज हैज द टफेस्ट रोड्स। हां सर, ये तो एक बड़ी फेमस कोट भी है कि जितनी दुनिया की खूबसूरत डेस्टिनेशन है उनके रोड जो है वो इतने ही टफ होते हैं। काम पे टांग रहे हैं या नहीं? किस पे काम पे टांग रहे हैं? جی جی میرے والد صاحب سے ہم پوچھیں گے کلام مبارک سے ہوں رحمت علی تراش کنه دی خو دا جی میرے والد صاحب راغله میرے والد صاحب کلام مبارک تاسو سوی نا کول غواړي روډونه څنګه ری جن سبا روډونه برابر دی ها ها خلق څنګه وال مال خو نه کوي کلام والا ها اجګړه ختم شوې ده کنه دا وترو دغه دغه شته قانون د ځان وړاندې کړه وړاندې کړه ده ها ملمنو د پاره خو صدغه نشته کنه ملمنو د پاره ګبرانه نه نه اچھا تاسو سره کلام یې کنه چتران مټلتان ها مټلتان کلیوال تاسو یې چتران باندې نه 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 دا هو مټلتان ها چتران تاسو ورور ده کنه د ملاقات شو کنه تر ټیم نه دینو دینو کمپلینٹ ہے تمہیں اچھا